بسم الله الرحمن الرحیم. خج لاست کلاس چې کوم دی مونږ خبرې اترې کړې وي، مونږ چې کوم دی مختلف کمانډز مختلف سیزونه چې کوم دی ویلي. راځو نن به چې کوم دی یو نیو ټاپک ډسکس کوو چې هغې ته ویلی شي JavaScript functions. اوس JavaScript کې functions څه دي؟ A JavaScript function is a block of code designed to perform a particular task. The JavaScript your function your block of code मतलब the code your حصہ چې ډیزاین شوی دا د څه دپاره to perform a particular task. د یو خاص چې کوم دی ټاسک دپاره موږ سره پرفارمینګ دپاره چې کوم دی JavaScript ډیزاین شوی function چې کوم دی. JavaScript function is executed when something invokes means call it. A JavaScript function به اله execute کیږي کله چې څوک چې کوم دی هغه invoke چې کوم دی مونږ ته invoke څه وایي مونږ کال وایو مطلب چې کله مونږ کال سکو نو بیا به مونږ سره function چې کوم دی execute کیږي. ښه بیا راځو JavaScript function syntax. صحیح ده دا به چې کوم دی مونږ تعارف به دې څنګه کوو. A JavaScript function is defined with the function keyword. کله چې مونږ یو فنکشن چې کوم دی رایټ کوو یو فنکشن ټایپ کوو نو هغې نه مخکې مونږ چې کوم دی هغه فنکشن چې کوم مونږ سره کیورډ دی دا به لیکو. صحیح ده. فالوډ بای ا نیم او سپیس نه پس به چې کوم دی نوم ورکړو. کیورډ مطلب چې کوم دی دا چې هر یو فنکشن ته هر یو نوم اخلي خو دا فنکشن به پکې خامخا لیکو. که دا دی پکې ونه لیکو نو فنکشن به نه جوړېږي. صحیح ده. دې ته ویلی شي کیورډ. followed by a name دلته به خپله نوم لیکي هغې نه پس بیا followed by a parenthesis نیم چې دننه او بیا parenthesis اچوي. صحیح ده. دی چې کوم مونږ سره ګوره د دوه براکټس ته parenthesis وي. ښه function names can contain letters digits underscores and dollar signs. صحیح ده. مطلب چې کوم دی function name کې به مونږ څه نوم ورکوو هغې کې مونږ سره letters هم کیدی شي digits هم کیدی شي underscore هم کیدی شي د dollar sign هم کیدی شي. same rules as variable چې څنګه مونږ variable rules ویلو چې هغې کې به څه کوو دغه رنګ چې کوم دی دا function هم دی. The parentheses may include parameter names separated by commas. Parameter څه ته ویلی شي؟ parameter ویلی شي د ستا یو کوېسچن یا ته پکې یو څه چې کوم دی غواړې چې زه دې فنکشن کې دا ایګزیکیوټ کړم نو هغه به مونږ په پیرامیټر کې دا کړو. نو پیرامیټر به چې کوم دی د براکټس کې دننه چې کوم دی مونږ ورکوو. The code executed by the function in place of curly bracket چې کوم تاسو ته دا دوه curly brackets ښکاري دي کې دننه مونږ خپل کوډ لیکو. لکه ګورئ دا مونږ سره اگزامپل دی. ګوره نو بیا فنکشن خو مونږ سره کیورډ دی مطلب دا چې هر یو فنکشن مونږ جوړ دا پکې اچوو. دلته نیم په ځای به زمونږ یو خپل نوم اخیستی شو. دلته اوس چې کوم دی مونږ کنډیشنز اخیستی ده چې کله تاسو کنډیشن سټیټمنټ ووایي دې باندې به پوه شئ. صحیح ده. دلته مونږ کنډیشن اخلو هغې نه پس چې کوم دی کرلی براکټ کې دننه به دلته مونږ چې کوم دی خپل څه لیکو کوډ به دلته رایټ کړو. ښه راځو څه سمپل اگزامپلز ګورو. صحیح ده. JavaScript function به مونږ سره راځي to find an average of a number. د یو نمبر ایوریج فایند کولو دپاره به مونږ کوم یو چې کوم دی فنکشن یوز کوو. راځو چې کوم دی اوس مونږ دلته ګورو. ښه ګورئ دلته مونږ چې کوم دی یو فنکشن واخیستو د AVG په نوم. صحیح ده. او هغې کې چې کوم دی دوه کنډیشنز واخیسته مطلب دوه چې کوم دی ویریبلز به داسې کنسیډر کړم چې ما پکې دوه ویریبلز واخیسته. صحیح ده. او A اور B. صحیح ده. بیا مې کرلی براکټ دننه یو فنکشن یوز کړو چې هغې ته ویلی شي ریټرن. ریټرن څه کار کوي چې کومه ویلیو ته ولیکله هتله به یې دوباره چې کوم دی په دغه درکوي. صحیح ده. نو ریټرن راځو چې کوم دی دا ریټرن مخکې را روانه بیا به یې ډیټیل سره ډسکس کوو. صحیح ده. ښه بیا A پلس B دا ما چې کوم دی براکټس کې واچول مطلب دا به پهله خپلو کې پلس شي. صحیح ده. چې دې نه څه جواب راشي هغه به یې څه شي هغه به یې په 2 ډیوایډ شي. نو دا چې کوم دی مونږ سره سینټکس دی دا مونږ سره ګوره ایوریج راوځي. صحیح ده. بیا ما ګوره یو C1 چې کوم دی واخیستو C1 چې کوم دی ما یو ویریبل واخیستو هغې کې دننه مې لیکلو AVG 4 او کاما 6. ګوره دا اوس ما کال کو. صحیح ده. دلته مې ګوره فنکشن جوړ کو که نه اوس کال کولم دي مطلب راغوښتم دلته مونږ مخکې وویل نو ګوره AVG به واچوئ او دوه پیرامیټرز دي که نه په مطابق به ورکوئ دوه ویلیوز دي که نه نو ګوره 4 او 6 په پهله خپلو کې پلس شي بیا په 2 باندې ډیوایډ شي. څه انسر راشي هغه به تعالی دلته چې کوم دی درکړي. او بیا دغه رنګ ګوره کنسول ډاټ لاګ کې به چې کوم دی دننه به دغه رنګ ورکوو. نو راځو دا ایوریج فنکشن چې کوم دی لږ مونږ دغه کوو. فار ایگزامپل دا فنکشن خو عام خبره ده. فار ایگزامپل ایوریج AVG زه یو دغه اخلم او پیرامیټرز کې هلته فار ایگزامپل A کاما B. صحیح ده. ما چې کوم دی دوه ویریبلز واخیسته براکټ سټارټ او دې کې دننه مې یو فنکشن واخیستو چې هغې ته ویلی شي ریټرن. صحیح ده. ریټرن کې مې بیا څه وکړو ریټرن کې دننه مې چې کوم دی بیا راغلم او دلته مې ولیکلو کرلی براکټس مې واچول مطلب
کرلی بریکٹس کتا سو بیڈ ماس رول ویلی پا میتھس کی صحیح دا مطلب چې کم دے پہلے بمونگا چې کم دے بریکٹس ختمو بے بور پس یہ مطلب آکا ترتیب سر بدا کو صحیح دے نو بیڈ ماس مطلب چې کم دے بریکٹس رول فرسٹ رازی نو پہلے بدے چې کم دے رسی که پہلے بدا بریکٹس دے رول فرسٹ حال کئی بیا بدے سر ڈیوائٹ کی صحیح دا مطلب تا بیڈ ماس رول چې کم دے اپلائی کی گی دو کما A پلس B دو ورته ما چې کله ما د دو نمبرز در کی پہلا خواسو کا فلو کی پلس کا بیا بعد کے سو کا ڈیوائڈ بائی صحیح دا ڈیوائڈ نشان دے 2 مطلب 2 سره ڈیوائڈ کا بس تا سره ګوره یو فنکشن چې کم دے تیار شو اوس کا فار نمبر زرا شو اوس بدا کوم کال کوم صحیح دا نو کالم دا پارا بس سو جوړ کما فار نمبر را شو ما یو C1 چې کم دے را واخلم او هغه کې دنه بسور کما ویریبل هم تاسو اخستای شئ صحیح دا C1 کې دنه بس واخلم AVG میں واخستول تا بوز دو نمبر ورکما اب بے فلو کی پلس کی و مونگ لبا آنسر راجی لکا فور ایگزامپل 4,6 دا ما سر صرف دو ویلیوز ما ورک صحیح دا اغینا بعد بسو کم اغینا بعد چکم دے کنسول ڈاٹ لاگ اور دلتا بس پرنٹ کما C1 سبو پرنٹ کما C1 مطلب کا ڈائریکٹ مونگا فنکشن ناکو نو فنکشن مونگ ڈائریکٹ نشو کولے مونگا التا مو ایک داو پہلا کال کو صحیح دا نو سیو بکما اور ریفریش رائٹ کلک انسپیکٹ اور کنسول گورا تاثر چکم دے دی ویلیو 5 رالے مطلب دی چکم تاثر ایوریج رہوا تو اب 5 رہوا تو صحیح دا مطلب گورا دا چکم مونگ سر بیسیکلی دا چکم مونگ سر 4 اور 6 دا پہلے کی پلو کی پلس و 10 ترالو 10 چکم دے بے پر 2 باندے ڈیوائڈ شونو 2 5 زارو 10 تو تاثر چکم دے ایوریج رہوا تو تاثر چکم دے 5 رہوا تو لکا فار ایگزامپل درازم بے دلتا anyone تاسو بے بلیو ویریبل واخلا ضروری ہے چې صرف یوم دی ویریبل نو مطلب دا تو اس ویریبلز یوز کولے چې دا تاسو فنکشن دی بس صرف د کالنگ پات دی چې په کومه طریقې ته کال کې اوس سٹاپ تا باندې ډیپند دی صحیح دا بے راځم AVG او دلته سلی کوم فار ایگزامپل 50 کاما 10 دا خپلو کې دا کا او دلتا سکو مسیجو سیو اور ریفریش گورا تاثر چکم نے ایوریج 30 رالو گورا 60 رالو نو 60 بے پر 2 باندې ڈیوائڈ کو نو 230 دا 60 صحیح دا دا غرانگ چکم دے سی فارمیٹ کی تاسی یو ایوریج فنکشن چکم دے سکولے شو یو ایوریج فنکشن تاسی چکم دے ڈیزائن کولے شو خبر ازو to multiply a number توی چې آیا زیو نمبر لیکما اور خپل کې ملټیپلای کیږي لکه زه 2 3 لیکما او 2 3 دا سره د 6 راځم ته ډایرکټ د 6 راځي صحیح دا هغه ویلیو ملټیپلای کول لپاره نو دا څه کومه فنکشن صحیح دا مای فنکشن چې اني ون نو مخلای صحیح دا تبواله کفاره په داخله ملټیپلای صحیح دا ملټیپلای نو واخستو هغه نه پس وي هغه نه پس کم دی وای P1 او P2 دلته ته A B مخسته شي ډزنټ میټر صحیح دا چې کم دی تا ویریبل باندې ډیپند کوي چې کم ویریبل داخلي لکه فار ایگزامپل ما چې کم دی واخستو M1 M2 anyone چې کم دی زه کولای شم دی چې کم دی نه اخسته شم ها به دا غره چې کم دی ریټرن موږ سره څه کوي د فنکشن ریټرنز د پروډکټ اف P1 and P2 دا P1 and P2 چې خپل کې ملټیپلای شي ته پروډکټ ویل شي دا به موږ چې کم دی ریټرن ویل شي دوباره راکول ته صحیح دا ویلیو راکول ته لکه موږ یو ویلیو ورکو کنه انپوټ موږ ورکو اوټپوټ موږ ته راځي دا اوټپوټ څه دا ریټرن دی او دوباره موږ چې کم دی ویلیو راکا لکه ما یو خاص ویلیو ورکا کنه او اماله به دوباره راکا خو آنسر په تور راکا نو هغه ته بیسیکلی ریټرن ویل شي نو دا موږ سره څه دې دا موږ سره ریټرن فنکشن دی راځو کو راځو فار ایگزامپل زدلتا شکم دے P1 and P2 کے ولتا سولی کماس ریٹرن ٹھیک دے دلتا بس صرف سولی کما M1 ملٹیپلائی بائی M2 دا دو نمبر افپل را کیا انجا افپلو کی ملٹیپلائی کا بے مالا آنسر صحیح دا خواه بس نمرو شو بیراشا اس یوز کا صحیح دا اس بیلتا سی یوز کے کال کوم میں نو کالنگ دا پارا با یوز کوم دا کنا بیلتا براشو ما ملٹیپلائی صحیح دا ملٹیپلائی کے دن بسولی کما فار ایگزامپل 5 زار 25 ملٹیپلائی دوبارہ بواخلم اور دلتا بسور کما 10 صحیح دا اس کا دلتا فار ایگزامپل کنسول ڈاٹ لوگ شو یا ڈاکومنٹ ڈاٹ رائٹ شو الرٹ شو صحیح دا
اوس کدی کې ته ملټیپل میسیجز پرنٹ کول غواړو اب څنګه پرنٹ کو اب کامې په ذریعہ سره پرنٹ کو لکه فار ایگزامپل پہله راشي this is a string صحیح ده دا یو پرنٹ شو کاما اوس دې کې ته ملټیپل پرنٹ کولای شي ګوره 1000 کاما 14.32 کاما 2 ګوره دا ما ملټیپل شي کوم نه ریکو نو ډزنټ میټر ګوره دا بتا ټول آنسر درکې ټول بتا سره دې پرنٹ کوي دې داس نو چې دې کې بس صرف ته یو لیکل شي مطلب کامې سره ته چې کوم نه ملټیپل دا کولای شي لکه ګوره مال ته C1 پرنٹ کو نو بس بخا مخا بیبل console.log خلم او C2 ولیکم نه بس کاما واشه او C2 نو د دوه ویلیو آنسر ما ګوره تاسو راوځي سیف کا او ریفریش کا ګوره دیو 25 رالو 200 صحیح ده څنګه 100 رالو 10 زار سره دې موږ سره 100 صحیح ده نو 100 تاسو ګوره دلته چې کوم دی رالو او 5 زار 25 نو مطلب دو نمبر خپل کې ملټیپلای کوي کنه دا موږ سره څه دی دا چې کوم دی موږ سره بیسیکلی دی یو ملټیپلای یو سمپل چې کوم دی څه فنکشنز نو امید لرم چې فنکشن باندې بس تاسو آیډیا کلیر وي سبا ان شاء الله سره ډسکس کوو کنډیشنل سټیټمنټس امید لرم چې سره سم دې ذکر وي بلای باندې شروع کړئ